يوم خبر بك بلكوما قرض متعلق ده قرض متعلق تكنا حاجة من در تراغي نو قرض وركوا قرض وركوا زك حديث مبارك رازي نبي عليه الصلاة والسلام فرمائي ويتكلا تاتا يو حاجة من راغي وتاوة قرض وركو در آغي پور استا الله مالك تيجي ترسو پوري تاتا قرض نده واپس شوه تا یو حاجت مند قرض ورکو ستا سره به الله در خغی پوری وی تر سوچ تا تستا قرض نه دی واپس شوی ادی وجن جعفر تیار رضی الله تعالی عنہ دا عادت کنه چې هغه بخپل خادم ته چې مازیګر بشو کنه وی و زم علی قرضدار یو ګور چې ته یو حاجت مند ګور چې قرض پیسې خور ورکم کنه وی زش په داسې نه تیرول غوړم چې زما سره الله نه چې چاله قرض پیسې ورکم چې شپې خور سره سوکی الله تبارک وتعالى خو یې کنه خا نو قرض ورکول دا ډیر د ثواب کار دی خوچ چا قرض واغستو چا قرض واغستو داغي متعلق بیا څه خبره ده داغي متعلق چې قرض دی واغست ته وجه ذکر زار چا وجه لند ګرځي دی راپسې ګرځي دی راپسې نن سبا چې چا نه قرض اخلي 13 ورځې کې ما یو خبره اوریدا وی چې نن سبا چې چاله قرض ورکای نو غټ ولم ورکوا غټ ولم ورکوا چې سبا ته دا قرض غواړي وای په دې غټ ل بیا خوله ولا ځکه چې قرض واخلي بیا پسې ګرځي نو گرز پسی نو بیا پیسے نہ درکئی نا نا حدیث مبارک کے راضی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی یو انسان قرض واغستو د خپل ضرورت توجینا او دای پنیت کیو چی رزب ور د نیټی نه مخک مخک دا پیسے ورکوما نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی وی اللہ تبارک و تعالی د دی انسان امدادی گرزی اللہ معاون گرزی تا قرض پیسے واغستو پنیت کی دا و چیز بوت د نیټی نه مخک پورا کوما نو اللہ تبارک و تعالی بدا ستا امداد کوي تعالی بمخک کولاوی او تبدا قرض پر ٹائم ورکای او چکل یو انسان وی قرض واغست حدیث مبارک کی راضی او پدی نیت واغستو چی زمڑا ور بای کما گرزی دی را پسی نو اللہ تبارک و تعالی د دی انسان مخی بندوی د دی انسان مخی بندوی نو بیا د ذلیل په دنیا او په اخرت دواړو کې دواړو کې ذلیل وی نو چې کله قرض اخلي نیت دا کو وای د ټایم نه بای مخ کې ور کوم د ټایم نه بای مخ کې ور کوم یو ځل نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل وی به بنی اسرائیل کې یو سړی وی بل سړی لالا وی مال قرض پیسې راکا مال سره راکا قرض پیسې راکا او دې قرض پیسې خو در کوم خو گواه پکار دې کو سبا ته انکار وکي چې دا په مخ کې پیسې خو در کوم گواه خورا ولا کنه نه غورتي گواه خورا سره نشته دي نو څوک په گواوی وی الله زما گواہ سوکتے اللہ گواہ دے بل سر سوکتے دا نہ سوک می پی جنی نہ وی ٹھیک دا وی سوک زیموار خورا کہ بیا کنا کترا پیسے نہ رکھے چا غنہ خو والا وی زیموار می نشتا دے نشتا دے نہ سب کو وی زیموار قران غوالے نو اللہ گواہ می مل دے زیموار می مل دے کو پیسے رکھے کر زرا کا کو نہ رکھے نو مرا کا اور تو وی تا مال ڈیر خ گوارا کو ڈیر خ زیموار دے راکو دا پیسے والا دا پیسے والا قرض پیسې هغه لا ورکړي د لال په تجارت باندې چې په تجارت باندې لال کوم نیټه ورته یې خو هغه نیټه له واپس را روان دي چې پیسې ورسو الله چې د سمندر غاړې لراغه کنه لا ول خو سفر نو په کشتو کې بو د سمندر غاړې لراغه هیڅ کشته یې سورلی نشته چې دې په کې لاړ شي وزل ته وخت ګوري چې ما خو هغه ته ټایم خولې پلان کې ټایم لبه پیسې را لېګم او دلته کې کشته یې نشته سورلی نشته چې لاړ شم پکې سوچے کو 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 ہس پکر والا ورنہ لگے وی بی جے بی کی گم سکی گما بی جے بی کی گم یو لرگے راوا غزدا سی غٹ حدیث مبارک تے بخاری شریف حدیث تے سی قصہ نہ دا بخاری شریف حدیث مبارک تے وی اگل لرگے راوا غز تو غٹ لرگے اور ڈرڈی کو دننا او چ ڈرڈی کو نو پاگی کی پیسے دننا ور منڈلی زر اشرپے زر روپے تے کرا زا غستے وی اغه په کور منډلی او ور سره یو کاغذ الیکو خپل نیمه الیکو او داغه سړی نیمه الیکو چې داستا پیسې دي او هغه سره کې خود او هغه لرګي خولای بند کړه بند کړه او په زور سره داسې لری وشته د سمندر دی منسته ورسی لرګي سمندر منسته وشته او دی خور روان شو بیا کشته ګوري اوس چاره چې قرض اغسته وو داغم سامان را روانو په سمندر باندې د تجارت سامان را روانو نو دے راغ سمندر غال زما سامان گورم چرا رسید لیکن دے را رسید لے دے چرا راغ سمندر کے لرگے را روان دے لرگے را روان دے دیوی زکور د پارخ بے سوانی لو سما اور د پارخ بدل لرگے و سما لرگے را وا غس پت اور تنیشت دے لرگے را وا غس کور تراغ چ کور تراغ لرگے دس چ وچو اگے نو پیسے لریش پیسے تلاڑی ہاں پیسے دی کاغذ دے
پیسې را واغسته چې کاغذ را واغسته وی قتل چې زه پلان کې مستان چې مزر اشرفه غستی وی او ما الله زموار جوړ کړي وو او دا به الله تعالی درسي دا به تاته الله درسي او دا پیسې واغسته او کاغذ واغسته جیب کې کې خودو اوس هغه سړی خو را روان دی هغه خپل کوشش کوي چې کله سورلی اومنتلا کشتی اومنتلا او راغه وی ما زمواري ستا د پیسو اغستی وا ستانه می قرض پیسې اغستی وی خو بخانه کوا تیم لیټ شوی دی وجه دا ده چې ما ته سورلی نه میلاوی دل کشتی راته نه میلاوی دل هغه ورته ستا خو به زما د پاره سره لیږلی نه تا خو به زما د پاره قرض چا د چا نه چې قرض اغستی وا تا خو به زما د پاره سره لیږلی نه ای ولی نه را لیږلی خو می وو وی ما ته میلاو شوی دی ما تا میلاو شوی دی او خپل پیسې والا زه په مخه باندې غرض می دا کو ګوره چې هغه قرض اغسته سی وی زه به تاله نیټې له واپس کوم تاله به نیټې له واپس کوم په نیت کې دا وو پیسې لرګي ته ومنډلې والله هغې کس نه راورسولې چې کله قرض پیسې دې واغستې او په نیت کې دې دا وو چې زه به ورته واپس کوم نو الله دې امدادی دی الله به دې امداد کوي دا پیسې په ټیم باندې هغه ته میلاویږي خو مونږ څه وایو دا پسې مونږ متل جوړ کړی دی قرضدار چا وجلې نه دی قرضدار چا وجلې نه دی نو ځکه چا وجلې نه چې ودي وجلي نو پیسې هم لاړې که نه نو تا څه له وجني نو دا ډېره غلطه خبره ده حدیث نبی علیه الصلات وسلام د داسې صحابي د جنازې نه وروسته شوی چې په کوم صحابي باندې قرض و وفات شو قرض پې و نبی علیه السلام د هغه د جنازې نه څه شوی دی یو صحابي وفات شو قرض پیسې پې وي نو چې نبی علیه السلام جنازې ته مخکې شو تپوس یې وکړو هلکه به د باندې خبره چا قرضه یي نه نو هغه یو تن آواز وکړ زما پې لږې پیسې شته دی زما پې لږې پیسې نو نبی علیه السلام د جنازې نه راوروسته شو وی په دې خپل ملګري باندې جنازه وکړئ په دې خپل ملګري جنازه وکړئ یو صحابي آواز وکړو وی د الله پاکه پیغمبر هغه زما پسې موشي زه به یې ورکوم خو ته یې جنازه وکړه قرض یې په ما شو نو نبی علیه السلام بیا څه شو جنازې ته مخکې شو نه غرض می دا کو چې قرض ورکول ثواب دی خو ګوره قرضداري لم بیا په کار دي چې پیسې په ټیم باندې واپس کی الله تبارک وتعالی دا عمل کولو توفیق راکی واخر